الرحیم. سلامونه و نیک هیلې قدرمنو انجینر صاحبانو، هیله مند یم چې ټول به روغ او جوړ یاست او د ژوند چارې مو په ښه شکل سره مخته ځي. درنو انجینر صاحبانو، په تیر لیکچر کې موږ او تاسو د اوټوکیډ له انټرفیس سره د اشنا کېدو په ترشال کې ولو. اوس هم د انټرفیس له پاتې برخو سره غواړو چې اشنایي ترلاسه کړو. تیر لیکچر کې موږ او تاسو د فایل ټایپ په هکله خبرې کړې وو. آخري موضوعات مو فایل ټایپ و چې څنګه کولی شو موږ فایل ټایپ راوړو او څنګه کولی شو چې ټرن آف یا ټرن آن کړو. نو د دې کار دپاره موږ او تاسو د آپشن څخه مو استفاده کوو چې په آپشن کې موږ او تاسو ډسپلای ته تلو او ډسپلای کې دغلته موږ سره ډسپلای فایل ټایپس که چیرې دغه ټیک موږ تاسو آن کوه او اپلای مو واهه، وګورئ فایل ټایپ له دې څخه حذف شو او که چیرې بیرته راشو دغه ټیک مارک یې ووهو او اپلای کړو او اوکې کړو، موږ سره فایل ټایپ پاتې کیږي. او موږ په دې باندې بحث کړی چې فایل ټایپ د څه دپاره استفاده کیږي. موږ ویل چې مختلف پروژې که چیرې موږ غواړو 2-3 پروژې خلاص کړو او د فایل ټایپ په واسطه هغه ته لاړ شو، موږ د فایل ټایپ څخه استفاده کوو. نن ورځ موږ او تاسو درنو انجینر صاحبانو راځو دغې آپشنونو په هکله چې یو موږ سره ویو پورټ کنټرولز ده، بل موږ سره ویو کنټرول ده او 2D وایر فریم ده. په دغه دریو موضوعاتو باندې موږ او تاسو غواړو چې خبرې وکړو. که ماته تاسو اجازه راکړئ چې زه دا په پین پروګرام کې تاسو ته وښایم. د مثال په ډول موږ سره دغې برخې زه غواړم تاسو سره نن په دغې موضوعاتو کې خبرې کړو چې لومړی موږ سره ویو پورټ کنټرول دغه و، ورپسې دغه ټاپ و او 2D وایر فریم. انشاءالله موږ او تاسو دغه درې موضوعات غواړو پرې بحث وکړو او په دې باندې به اشنایي ترلاسه کړو چې څنګه کولی شو د څخه استفاده کوو او چیرته استفاده کیږي. لومړی که چیرې راشئ تاسو دلته ویو پورټ کنټرولز باندې لیفټ کلیک وکړئ، موږ ته یو بل صفحه خلاصیږي چې په دغه برخه کې موږ راځو اول ویو پورټ کانفیګریشن لیست باندې خبرې کوو. دلته که چیرې تاسو موس راوړئ یو بله صفحه موږ ته خلاصیږي چې دې ته ویل کیږي ویو پورټ کانفیګریشن لیست او څو مختلف برخې لري چې په دغه کې موږ سره 2 ورټیکل برخه که چیرې کلیک کړو، تاسو وګورئ زموږ د اوټوکیډ صفحه په 2 برخو باندې وویشل شو، یعنې 2 کاري صفحې موږ ته ایجاد شو. دلته که چیرې غواړو دا بیرته لومړي حالت ته یې راوړو، سنګل باندې کلیک کوو. که چیرې سنګل باندې کلیک کړو بیرته دغې حالت ته راځي. همدغسې که چیرې راشئ تاسو دویمې برخې ته دي 2 هاریزنټل راغلی دی، مخکې ورټیکل و یعنې 2 عمودي برخې او اوس هم 2 هاریزنټل 2 افقي برخو باندې موږ ته دا صفحه یا کاري صفحه ویشي. که چیرې غواړو مختلف حالتونه یې تجربه کړو راځو 3 رایټس، یعنې څه کوي یوه برخه یې هغه لویه برخه یې راوړي ښي طرف ته او 2 نورې برخې دا چپ طرف ته وړي. نو که چیرې راشو دا همدغسې نور آپشنونه هم لري، مثلا 3 لیفټ هغه لویه برخه یې موږ ته چپ ته راوړي او 2 کوچنۍ برخې ښي طرف ته وړي. همدغسې 3 ابف یعنې 3 هغه لویه برخه باید پورته وي او 2 کوچنۍ لاندې برخه موقعیت لري. همدغسې 3 بیلو یعنې یو لوی برخه ښکته او 2 پاسني کې کوچنۍ برخې ځای په ځای کیږي او 3 ورټیکل 3 عمودي 3 هاریزنټل 3 افقي 4 ایکوال باندې چې تاسو کلیک وکړئ په 4 برخو باندې درته دغه صفحه ویشل کیږي. همدغسې بله برخه موږ سره 4 لیفټ ده 4 رایټ ده په 4 مساوي برخو چې ښي او چپ ته واقع وي، موږ او تاسو ته دا څه شی کیږي ښکاره کوي. او که چیرې بیرته غواړو یو حالت ته راوړو سنګل باندې کلیک کوو. اوس ممکن تاسو ته سوال حق شي چې دغه څه دپاره موږ ته پکارېږي. درنو انجینر صاحبانو، که ماته اجازه راکړئ چې زه دا تاسو ته په یوه فارمټ کې وښایم. فلور پلان دغه نه خلاصېږي، یو بل پروژه به خلاص کړو موږ دغه لینډسکیپ دغه د یو پارک پروژه ده چې دومره کار هم پکې تر اوسه نه ده شوی، کار یې لا نیمایي پاتې ده. موږ غواړو د مثال په ډول دغلته ډېر عناصر دي، مثلا 1 2 3 دانې چوکۍ ګانې دي په دغه دایره کې په دغه
سطحه کې یو دوه درې ډوله ګلان دي، همدغسې یو څه نور عناصر دي. غواړو همدغه عنصر دغلته یې زوم کړو، دا وګورو، او غواړو چې همدغه عنصر دلته هم څه شی کړو، رسم کړو یا ډرا کړو. خو د دې لپاره چې یو ځل راشو دا ښه زوم کړو او دا وګورو، بېرته دا کوچنی کړو، بیا راشو دلته کار وکړو، دا موږ او تاسو دپاره لږ څه نانجمن کېږي او سخت کېږي. نو د همدغه دپاره موږ او تاسو څه کوو، دا په دوو برخو یا په دریو هر څومره چې تاسو ضرورت درلوده په هماغه باندې ویشو. وګورئ اوس مثلا دلته په دغې صفحې باندې راشئ، دا زوم کړئ. مثلا تاسو هماغه عنصر چې غواړئ چې دغلته یې هم رسم کړئ، دلته دا زوم کړئ، همدلته دا پرېږدئ او دلته راشئ خپل دغې صفحې ته. په دغې صفحه کې هغې ته په کتلو سره دغې ته وګورئ، همدلته چې غواړئ دې نه رسم کړئ، دلته همدلته وګورئ او دلته یې ترسره کړئ یا دلته یې رسم کړئ. په دغې حالتونو کې له موږ سره مرسته کوي. دویم حالت که چیرې موږ راشو بېرته ساده حالت ته دا وړو هم کولی شو. همدغسې راځو د دې تر څنګ قدرمن انجینر صاحبانو، موږ او تاسو په دې باندې پوه شولو چې ویوپورټ کنټرول ده. په ویوپورټ کنټرول باندې پوه شولو. اوس هم راځو لومړی لایحه دا به زه بند کړم. اوس هم راځو قدرمن انجینر صاحبانو، همدلته په ویوپورټ کنټرول په برخه کې چې رایټ کلیک وکړو، دلته موږ سره یو آپشن ده، دې ته ویل کېږي ویو کیوب. ویو کیوب که چیرې د دې دغه ټیک مارک موږ لرې کړو، وګورئ دغه ځای کې یو څه بدلون راغی. که چېرته بېرته موږ راشو په ویوپورټ یا ویو کیوب باندې ټیک مارک ووهو، دغه ویو کیوب موږ ته راغی. د ویو کیوب دنده څه ده؟ عموما دغه ویو کیوب چې ده موږ ته په 3D حالتونو کې ډېر د استفادې وړ ده. تاسو ماته اجازه ورکړئ چې زه یو 3D شکل ته دا واړم او 3D برخه کې موږ بحث وکړو. مثلا په 3D برخه کې بیا موږ سره بله مرسته چې دغه ویوپورټ کنټرول کوي. د مثال په ډول زه تاسو ته در وښیم، زه دا کنسپچوال ته واړم او دا هم ایزومتریک یې کړم. 3D برخې ته راځو. مثال په ډول زه یو سرکل رسموم. مثلا ما یو سرکل رسم کړ، د دې ابعاد دومره دي، یو دانه ریکټنګل اخلم، یا هم مستطیل. زه یو مستطیل رسموم دغه شکل سره، او دا هم دومره مواد ورکړم. اوس راځو څنګه موږ د ویوپورټ کنټرول څخه استفاده کوو. مثلا موږ دا په څلورو برخو باندې یا هم په دوه برخو هر څومره هم چې غواړو. مثال په ډول تاسو غواړئ اوس دغه سطحه د دې په دغه صفحه کې د دې دغه سطحه وګورئ، راځئ د هغې مخامخ برخه یې ګورئ. دلته غواړئ د دې بالینۍ برخه تاسو وګورئ، ټاپ برخه وګورئ. دلته تاسو غواړئ چې راشئ د مثال په ډول بک سایډ یې غواړئ ګورئ، یا لیفټ سایډ یې غواړئ، یا هر یو برخه سره چې تاسو علاقه لرئ یا غواړئ چې پکې کار وکړئ، په هماغه برخه کې ځان ته یې تنظیموئ او جوړوئ او په ډېره اسانۍ سره بیا تاسو ترېنه استفاده کولی شئ. دا هم موږ سره په دغه برخه کې له دې څخه موږ داسې استفاده کوو. او تر څنګ قدرمن انجینر صاحبانو، که چیرې اوس هم راشئ، زه دا 2D وایر فریم ته واړم، بیا بحث پرې کوو په دغه باندې. دا هم ټاپ کړم. اوس راشئ دلته انجینر صاحبانو موږ سره ویو کیوب چې ما مخکې تاسو ته ویلې، دغه ویو کیوب چې ده د هغې کې هم ډېر مختلف موضوعات شته دي چې موږ پکې بحث کوو. د مثال په ډول راشئ دلته لومړی، خو ما تاسو ته مخکې هم یادونه وکړه چې دا موږ سره څه کوي قدرمن انجینر صاحبانو، د په 3D برخه کې موږ ته د هماغه اجسامو ابعاد او د اجسامو حالتونه تغییر ورکوي. مثلا تاسو مخ او شای یا هم لیفټ یا هر برخه چې تاسو غواړئ، تاسو کولی شئ چې څه وکړئ، هماغه برخه ځان ته واړوئ او هماغه برخه یې وګورئ. یوه برخه یې دا ده. دویم مثلا دلته ویست ده، ایست ده، نارت ده، ساوت ده، شرق، غرب، شمال، جنوب، هرې خواته چې تاسو وغواړئ هماغې خواته تاسو اړولی شئ. مثلا دغې حالت ته وګورئ، یا هم دغې حالت ته، یا هم دغې خوا جنوبي وګورئ، سرچپه حالت ځان ته غوره کړئ. په دغې حالت کې استفاده کېږي. خو دلته یوه بله موضوع تاسو دغې څنګ کې وګورئ، زه تاسو ته دغه وښیم. مثلا دغلته یو بټنه ده، یو حالت ده د هوم په نوم.
دغه هم موږ سره څه حالات غوره کوي. که چیرې تاسو غواړئ دغه حالت کې چې دغه موږ سره دغه جسم په دغه حالت کې ده، دا همدغه حالت کې موږ سیف کړو او همیش چې غواړو دا راوړو، بیا موږ کولی شو چې دغه د هوم په حیث وټاکو. دا زموږ د هوم برخه شو. مثلا زه غواړم دغه حالت چې کوم اجازه راکړئ، دغه حالت زه د هوم په حیث وټاکم. راځو دغه برخې ته او هوم چې انتخاب کړو، هوم ته راغلل. اوس ګوره هر خوا ته چې موږ لاړ شو، وګورئ بېرته هماغې باندې کلیک وکړو، هماغه حالت ته راځي. دا چې ده موږ سره هماغه یوه صحنه یا یو حالت چې موږ غوره کړو، هماغه وغواړو د خپل هوم په حیث استفاده کړو، له دغې بټن څخه استفاده کوو. د دې تر څنګ دغلته نور یو لیست هم شته، مثلا هوم ده، پارالیل ده، پرسپکتیو ده. د پارالیل او پرسپکتیو فرق چی ده؟ که چیرې زه تاسو دا په پینټ پروګرام کې وښایم انجینر صاحبانو چې پارالیل او پرسپکتیو، مثلا د مثال په ډول ما سره دغسې فرض کړو دغه یو غر ده، د مثال په ډول فرض کړئ دا یو غر ده. موږ سره یو پرسپکتیو برخه ده، یو پارالیل. که چیرې دغه یو سړک اوسي او دغه غر شاته لاړ دغسې، او دغسې هم یو بل سړک وي د مثال په ډول همدغسې دغې غر شاته تللی وي، او چیرې دغه موږ سره یو سړک وي، دغې حالت ته څه ویل کېږي؟ پرسپکتیو حالت. پرسپکتیو معنا طبیعي. که چیرې ستاسو پام شوی طبیعت هم چې څومره موږ نه لرې کېږي هماغومره کوچنی کېږي، هغه د اجسامو شاتنۍ برخه. او بیا دا پرسپکتیو ده. او پارالیل څه ته ویل کېږي؟ هر څه چې مثلا د مثال په ډول دا هماغه سړک ده، په هماغه خپل ابعاد څرنګه چې په لومړي حالت کې ده، په دویم حالت کې هم په هماغه ابعادو باندې. دغه موږ سره څنګه کوم حالت شو؟ دغه موږ سره پارالیل شو او دا هم پرسپکتیو. اوس که چیرې تاسو غواړئ دغه اجسام د مثال په ډول، که چیرې تاسو غواړئ اجسام په خپل حالت کې وګورئ، په کوم حالت چې دی، یعنې دغه جسم وګورئ د مثال په ډول لومړنی حالت هم زه د دغه ابعاد لږ څه دغه کوم اوس وګورئ دلته انجینر صاحبانو، یعنې دغه برخه کوم حالت کې موږ یاستو؟ پارالیل برخه کې. دغه برخه او دغه برخه سره مساوي ده. که چیرې دا پرسپکتیو کو وګورئ دا توپیر پکې راغی. وینئ پرسپکتیو حالت کې موږ سره هماغه طبیعي حالت شو، پارالیل کې وینئ دغه کوچنی شو او هغه هم کوم حالت غوره کړ؟ دغه هم موږ سره دغه برخه اوس کوچنی او دا هم لوی، دا هم موږ سره کوم حالت شو؟ پارالیل شو. پرسپکتیو هم دغسې طبیعي حالت. او تر څنګ یې اوس هم راځو پرسپکتیو ویت اورتو فوکس. که چیرې دې باندې کلیک وکړئ، پرسپکتیو ویت اورتو فوکس باندې تاسو تغییر واچوئ، هغه جسم چې څومره تغییر ورکوئ هماغه خپل حالت کې به وي، هېڅ توپیرونه به پکې تاسو ونه ګورئ. جسم اجسام به په هماغه حالت کې به وي هر څومره. او که چیرې په پارالیل کې وکړئ، بیا جسم هر حالت چې تا وکړي بیا خپل ابعاد لږ څه تغییر ورکوي. دا موږ سره دغه ویو کیوب د برخې د پارالیل او پرسپکتیو په حیث. دلته وګورئ ما مخکې تاسو ته د هوم په حیث ویلې که نه، سیټ کرنټ ویو از ا هوم. که چیرې موږ خپل مخکینی هوم مو کومه دی، اوس مثلا زه هوم باندې کلیک کوم، تاسو وګورئ هوم دغلته راغی. که چیرې موږ راشو دغه حالت دی، دغه حالت موږ د هوم په حیث ځان سره وټاکو، دغه حالت موږ د هوم په حیث ځان سره وټاکو. اوس هر خوا ته چې لاړ شو، اوس مثلا دلته راغلی یو، راځو هوم، اوس وګورئ هماغه کوم حالت چې موږ د هوم په حیث ټاکلی و هماغه راغی د سکرین صفحې ته. دا هم موږ سره سیټ کرنټ ویو از ا هوم. ویو کیوب سیټینګ. ویو کیوب سیټینګ کې دغه ویو کیوب چې تاسو ګورئ دغې ته موږ تاسو ویو کیوب بټن ویل کېده. د دې سیټینګ او تنظیماتو برخه دلته موږ سره شته. د مثال په ډول دلته موږ سره اول د ډسپلی په برخه کې د دې ویو کیوب سیټینګ کې په سکرین کې کوم حالت کې کوم ځای کې باید واقع وي. که چیرې موږ دا بټن راویسټ وکړو او دلته یې اوکې کړو، تاسو وګورئ دلته راغی. او که چیرې بیا راشو ویو کیوب سیټینګ ته
دلته یې ټاپ لیفت انتخاب کو کیږو تاسو ګورئ دلته راغی. همدغسې مختلف حالتونه څلور خواو ته موږ کولی شو دا انتقال کړو، هماغه خپل ځای مناسب ده همالته یې کړو. دا یې هم د دغې برخه کې. اوس که چیرې راشو په سیټینګ برخه کې بل موږ سره څه شی ده ویو کیوب سایز په هکله چې څو سایز باید څومره یې کوچنی یا موږ سره درې تینی دی، سمال دی، نارمل دی، لارج. که چیرې تاسو دغه ورکوئ نور هم کوچنی کېږي، اوکې ووهئ ډېر کوچنی شو. همدغسې که چیرې راشي بیا لارج یې ووهئ اوکې کړئ، وګورئ اوس بیخي موږ سره لوی حالت غوره کړ. پس هماغه نارمل حالت یا نارمل سایز موږ سره یا هم سمال سایز به ونیسو، سمال سایز موږ ته غوره دی. دا هم دغې حالت دی. اوس که چیرې راشو د یوټیوب سیټینګ کې موږ سره دلته بله برخه چې ده انیکټیو اوپیسیټي. دغه برخه که چیرې تاسو ووهئ هغه برایټنس او دغه موږ ته ښکاره کوي د همدغه یوټیوب. د مثال په ډول زه دا لو انتخابومه مثلا 8%. اوس که چیرې زه اوکې کړم تاسو ګورئ ډېر کم رنګه شو. که چیرې بیرته راوړئ ما خپل حالت ده. په طبیعي حالت کې یا په عادي حالت کې رنګ یې کموي، خو که چیرې ماوس پرې لاړ شي بیا څه کېږي رنګ یې بیرته روښانه کېږي. هدف د دې څخه همدا ده چې څنګه د هغې هغه روښنایي موږ زیاته کم کړو. خو موږ یې 50 نیسو یا هر څومره 45 یا 54. اوس وګورئ رنګ یې لږ څه روښانه شو. دا هم د دغه برخه. او تر څنګ یې موږ سره شو یو سی ایس آیکن وینو. شو یو سی ایس آیکن وینو په هکله به انشاءالله په مخکې خبرې وکړو چې څه دپاره استعمالیږي، خو هدف یې د دغې یو سی ایس آیکن څخه ده دغه. که چیرې زه تاسو ته یو سی ایس آیکن وښایم وګورئ یو سی ایس آیکن یې موږ ته څه شی کړ اوس موږ 3D حالت کې یو. که چیرې په 2D حالت کې اوسو بیا موږ ته ښکاره کوي چې واوسي یا ونه اوسي. اوس هم راځو قدرمن انجینر صاحبانو موږ تاسو په یوټیوب باندې خبرې کوو د یوټیوب سیټینګ برخه کې. که چیرې تاسو دلته وګورئ موږ سره بعضې اپشنونه چې زه نه تدریسوم یا هم پرې بحث نه کوم هغه پر دې وي چې په راتلونکي کې ځکه اوس که چیرې زه یو سی ایس مینو کې خبرې وکړم یا دغه موږ پرې نه پوهېږو او ستونزه واقع کېږي، خو کله چې وخت یې راورسېد بیا دا هم تدریس کېږي په هماغه ځای کې. اوس هم راځو زوم ټو ایکسټینس افټر ویو چینج. که چیرې دغه موږ سره کومه برخه کې کار کوي دغه ته تاسو وګورئ دغه اجسام چې ما رسم کړی. که چیرې زه دغه باندې د دې حالتونو تغییر کړم یا مختلفو برخو ته لاړ شم وګورئ هماغه خپل حالت کې کوچنی کېږي یا دغه کېږي. اوس وګورئ زه دا کوچنی کومه زه راځم دغې ویو نه غواړم دا وګورم، خراسان دلته یې راوړي. که چیرې زه بیا دا بیخي ډېرې کوچنی کړم څه شي کېږي دا موږ ته خپله راوړي هماغه د صفحې مطابق ځای په ځای کوي، هماغه حالت کې زوم ایکسټینس کوي یعنې هماغه صفحې سره یې برابروي. که چیرې همدغه ټیک چې ما مخکې تاسو ته وښوده د دې ټیک مارک موږ لرې کړو او اوکې کړو. اوس تاسو وګورئ که چیرې زه د حالت بدل کړم ګورئ موږ ته اوس زوم کوي نه مخکې نه راوړي ځای په ځای هماغه خپل حالت کې. که چیرې د هغه ټیک مارک موږ سره وي او څه کوي موږ سره زوم ایکسټینډ کوي او د هماغې صفحې مطابق موږ سره برابروي. دا موږ سره د زوم ایکسټینډ برخه وه. تر څنګ اوس هم راځو یوز ویو ترانزیشن وین سویچ ویو. که چیرې تاسو وګورئ زه دغې حالتونه که چیرې بدل کړم د مخکې څخه یا فرنټ څخه یا ټاپ څخه یا د نورو حالتونو څخه دا وګورم دلته موږ ته یو چرخش ښکاره کوي. که چیرې ستاسو پام ووینئ یو دوران موږ ته راښیي یو چرخه موږ ته راښیي چې خو که چیرې همدغه ټیک مارک چې ما تاسو ته مخکې وښوده یوز ویو ترانزیشن وین سویچ ویوز که چیرې دغه ټیک مارک لرې کړو زه غواړم چې لیفت ته لاړ شم وګورئ نښت همدغسې موږ ته هغه صحنه اوس نه راښکاره کوي، هماغسې نښت په نښته څه شي کېږي تاویږي. که چیرې بېرته ټیک راوړو هماغه حالت غوره کوي. یو بل آپشن چې دلته موږ سره ده مثلا کیپ سنس اپرایټ. که چیرې موږ سره دا کیپ سنس اپرایټ نه وي زه راشم د دې بک وګورم. ګوره زه غواړم چې دغه څه شي کومه د دې بک یا شاتنی برخه وګورم د دغې جسم.
خو ولې هغه جسم مونږ ته څه شی کړی سرچپه کړی. زه تاسو د حالت ساده ښکاره کوم. مثلا زه غواړم دا ما خپل جسم دا یې رایټ برخه ده، دا یې بیک برخه ده او دا یې لیفت او دا یې هم فرانټ ده. که چیرې مونږ راشو څه وکړو د دې بیک وګورو، زه غواړم بیک یې وګورم خو دا جسم سرچپه شوی ده، مونږ ته سرچپه ښکاره کوي. خو که چیرې همدغه ټریک مونږ سره چې شی وي آف یې کړو، مونږ سره څه شی کېږي شاته یې ښکاره کوي خو سرچپه نه، مخامخ یې مونږ ته ښکاره کوي. فرانټ، دا هم لیفت، دا هم بیک. خو که چیرې هغه ټیک مارک مونږ سره بل وي بیا دغسې سرچپه هغه جسم مونږ ته ښکاره کوي. جسم مونږ ته غیر اصولي یا هم سرچپه که چیرې یو کور وي مونږ سره دغه کور به مونږ ته سرچپه حالت یې ښکاره کوي. نو په هماغه اساس مونږ څه کوو دغه مونږ سره ټیک مارک باید چې آن وي. دا هم زمونږ د ویو کیوب برخه وه، ویو کیوب باندې پوه شولو. اوس هم راځو قدرمن انجینر صاحبانو دغه برخه کې مونږ سره سټرینګ ویل ده. د سټرینګ ویل باندې خبرې کوو چې د سټرینګ ویل دنده څه ده. دغه مونږ سره سټرینګ ویل ده. سټرینګ ویل کې مختلف برخې شامل ده. مثلا یو پکې زوم کول دي. که چیرې زوم ووهئ تاسو زوم کوي مونږ سره اجسام کلک پې ونیسئ، اجسام مونږ ته مخکې او شاته وروسته کوي. بل اوربیټ د چرخول دي، داسې مونږ ته هغه جسم څه کوي چرخش ورکوي جسم ته. بل هم مونږ سره پن ده، پن ځای په ځای چرخش نه. د پن او اوربیټ فرق دا ده چې هغه اوربیټ مونږ ته جسم څرخوي، دا پن مونږ سره صفحه ټول څرخوي. ورپسې فیوګاید ده، هغه صحنې چې مونږ او تاسې مخکې ترسره کړي وو، هغه کومې صحنې ته چې مونږ او تاسو تللي وو هغه صحنې مونږ ته څه کوي ښکاره کوي. ورپسې واک ده، قدم وهل. ګوره زه غواړم چې مخکې لاړ شم، دا بیا په 3D برخه کې مونږ ته ښکاره کوي. دا هم د واک شو. دغلته سنټر ده، مونږ ته جسم په سنټر کې ایږدي. صحیح ده؟ اوس وګورئ زه دلته ځم، مثلا اوس راشئ سنټر ووهئ، د مثال په ډول جسم هاخواته دی، سنټر ووهئ جسم درته مرکز ته راوړي. لوک ښکاره کول، جسم مونږ ته ښکاره کوي مختلف زاویونه چې ګوري، دا د دې برخه ده. اپ ډاون، اوس ګورئ جسم درته پورته او ښکته کوي. که چیرې مونږ سره دا یو کور وي اول منزل دویم منزل غواړو وګورو مونږ ته دا ښکاره کوي. دا هم د سټرینګ ویل برخه وه چې سټرینګ ویل باندې پوه شولو. د ترڅنګ راځو مونږ سره کسټم ویو ده چې کسټم ویو قدرمن انجینر صاحبانو په کومو حالتونو کې استفاده کیږي او څنګه یې مونږ استفاده کوو په دې باندې پوهیږو. اوس هم قدرمن انجینر صاحبانو مخکې څخه چې کسټم ویو او کانسپچواله دغه برخه کې مونږ بحث وکړو. راځو یو موضوع چې ما نه مخکې باید هغه ته اشاره وکړم، دغه نیویګیشن بار ده. تاسو وګورئ دغلته یو جسم مونږ څخه څه شو هایډ شو، که بیرته پې کلک وکړو نیویګیشن بار راځي. دغه نیویګیشن بار څه دنده لري، دغه یو ځل دا کلوز کړم. زه دغه ویو کیوب هم کلوز کړم. دغه برخې لري، څو مختلفه برخې چې مونږ سره ویو کیوب هم دلته شتون لري. که چیرې ووهو مونږ ته ویو کیوب راوړي. بل سټرینګ ویل هم پکې شته چې سټرینګ ویل مونږ چیرې دلته راوړو مونږ ته یې ښکاره کوي. د ترڅنګ که چیرې راشو پن هم پکې شتون لري، مونږ سره چې کوي جسمونه مونږ ته پن کوي. همداسې زوم ده، مونږ ته زوم ګرچې مختلف حالتونه لري، زوم باندې انشاءالله به یو بله ورځ بحث کوو. همدغسې مونږ سره چې څه لري بل اوربیټ ده، چرخش ورکوي جسم ته، وینئ جسم ته چرخش ورکوي. همدغسې شو موشن ده چې مونږ ته د جسم هغه مختلف حالتونه چې مونږ مخکې تاسو ته وښوده په سټرینګ ویل کې. تاسو وګورئ مثلا ریوارډز کې هغه کومې صحنې چې وي، مثلا دغه صحنې چې مونږ او تاسو تجربه کړي وو هغه مونږ ته ښیي دغه برخه. دا هم مونږ سره د کومه برخه د سټرینګ ویل او ترڅنګ یې د ویو کیوب او
نافیګیشن بار که چیرې ټیک مارک یې لرې کړو موږ کولی شو دا هم حذف کړو اگر چې مهم نه ده. ولې مهم نه ده؟ د دې لپاره مهم نه ده قدرمن انجینر صاحبانو چې ډېر استفاده ورنه نه کېږي او د دې پر ځای موږ له نورې لارې او نورې چارې هم شته چې په اسانۍ سره موږ هغه ته لاسرسی ورکولی شو او لاسرسی لرو. دغه یوټیوب هم موږ ته مهم او اړین په دوه بعدي اشکالو کې نه ده، فقط په درې بعدي اشکالو کې اجسامو کې چې موږ کار کوو موږ ته اړین ده. که چیرې تاسو دلته راشئ موږ ټاپ ته راشو او 2D وای فریم ته بیا دغلته موږ ته هېڅ ګټه نه رسوي دغه یوټیوب کنټرول. نو دا موږ سره د دغې یوټیوب کنټرول برخې. اوس هم راځو یوټیوب کنټرولز ته. یوټیوب کنټرولز قدرمن انجینر صاحبانو موږ سره ساده او ډېر اسانه ده چې دغې مثلا ټاپ ده، باټم ده، لیفت ده. موږ که چیرې په درې بعده برخه کې موږ کار وکړو اجازه راکړئ چې زه دا کنسپچوال کړم. مثلا دغه جسم ده موږ سره صحیح ده، دغه جسم ده که چیرې موږ وغواړو دغه جسم د مختلفو برخو څخه وګورو مثلا رایټ وګورئ موږ ته به ښي برخې څخه ښکاره کېږي لیفت. مثلا که چیرې راشئ باټم هغه صفحه هغه جسم موږ ته څه شی کوي مختلفو حالتونو ته مثلا بک هماغه حالتونه ځان ته غوره کوي مثلا ایزومتریک صحیح ده تاسو انشاءالله پوهېږئ ایزومتریک باندې اس ای مثلا ساوت ویست ایزومتریک ساوت ایست ایزومتریک یا هم چې وایو شمال شرق و جنوب غرب و دغه موضوعات مثلا نورت ویست دغه حالتونه دا موږ سره د څه شي د ویو کنټرولز. اوس هم راځو ویو منیج. ویو منیجر هم سره مختلف حالتونه لري چې په ایکس وای زیډ او په دغې ابعادو باندې که چیرې موږ غواړو اجسام ځای په ځای کړو له دې څخه په استفادې سره موږ کولی شو دغه اجسام څه کړو هماغه بعد سره یا د ایکس وای زیډ له ابعادو سره ځای په ځای کړو. پرالیل او پرسپکټیو ما تاسو ته مخکې په یو مثال کې واضح کړو چې څه توپیر لري. اوس هم راځو بلې برخې ته چې موږ سره ویژوال سټایل کنټرول ده. ویژوال سټایل کنټرول قدرمنو انجینر صاحبانو موږ سره د څه لپاره استعمالیږي په دغې برخه باندې بحث کوو. اوس هم راځو قدرمنو انجینر صاحبانو د ویو سټایل کنټرول باندې خبرې کوو. موږ سره یو 2D وای فریم ده. ما مخکې یادونه وکړه همیشه چې تاسو 2D کارونه کوئ دا باید 2D وای فریم وي او دا هم باید وښیي کسټم ویو باید موږ سره څه شی وي ټاپ وي. بیا موږ کولی شو په دغې کې کار وکړو کنې په 3D کارونو لپاره دا باید ایزومتریک وي او دا هم کنسپچوال او که چیرې 3D کار کوئ دا باید ایزومتری وي او دا هم کنسپچوال. دویم هایډن ده. تاسو وګورئ څه توپیر راځي په هایډ کې. هایډ کې موږ سره هغه 3D کارونه یا جسمونه چې ما ترسره کړي دي یا موږ ترسره کړي دي فقط هغه په 3D شکل سره ښکاره کوي او بل څه کوي موږ سره هغه جسم هغه داسې منځخالي یا هم تش ښکاره کوي هغه کوم مواد چې پکې هغه پټوي. بل موږ سره ریالستیک ده. که چیرې ریالستیک ووایو موږ سره هغه جسم کې چې کوم مواد وي مثلا موږ په دې کې خښته استعمال کړی وي یا موږ په دې کې یو بل ټکسچر استفاده کوي هماغه خپله ټکسچر ښکاره کوي موږ ته. تر څنګ یې شیډډ ده موږ سره سوري لرونکي ښکاره کوي. دلته اوس وګورئ دغه ځای کې یو دغې ته او دغې ته پام وکړئ موږ ته د هغې سوری هم ښکاره کوي. تاسو اوس دغه ټکي لرې کوم تاسو پام وکړئ دلته هغه څه شی شو ودرې اجازه راکړئ مثلا ریالستیک ته پام وکړئ دغلته اوس سپین ده سپین رنګ دغه ساحه کې چې تاسو وګورئ دغلته اضافه شوی. که چیرې زه دا شیډډ کړم سیوري غوندې راځي دا هم د دغه د اجسامو ته سوری ورکوي. تر څنګ یې شیډډ ویت ایجز موږ ته هم سوری ورکوي او هم څنډې ښکاره کوي موږ ته. تاسو وګورئ اوس یې څنډې ښکاره شوې په دغې حالت کې. تر څنګ یې شیډز آف ګرای وګورئ موږ ته څنډې هم ورکوي او سوری هم ورکوي او داسې تترنګه یا هم هماغه خپله سوری غوندې. سکیچ موږ ته څه ښکاره کوي لکه څنګه چې موږ سکیچ کړی وي ګډ وډ په یوه چټل نویس کتابچه کې سکیچ یې موږ ته ښیي دا دې حالتونه. او تر څنګ یې وایر فریم
وایر فریم چې کوي فقط مونږ ته یو فریم ښکاره کوي. ستاسو پام دلته نه یو داسې موادو غوندې او د هغه غوندې نه ښکاره کوي، یو چوکاټ غوندې یا هم یو فریم غوندې مونږ ته ښکاره کوي. ایکس رې ایکس رې څه کوي محترم قدرمنو انجینر صاحبانو؟ ایکس رې مونږ ته داسې ښکاره کوي لکه که چیرې مونږ دلته خښته استفاده کړې وي یا خښته چې په راتلونکي درسونو کې به 3D برخه کې انشاءالله مونږ تاسو پرې بحث کوو. مثلا دلته مونږ خښته استفاده کړې، هم خښته مونږ ته ښکاره کوي او هم دغه چوکاټ، دا هم د دغې برخه. او تر څنګ یې اوس هم راځو هماغه ځکه چې مونږ کارونه اکثرا په 2D برخه کې ده او دا باید 2D وایر فریم وي او دا هم باید چاپ وي. قدرمنو انجینر صاحبانو د دپاره چې زموږ د درس حجم ډېر نه شي، په همدغلته یې پای ته رسوو. ښه چارې